دکی کړی دا کاو کړی هم دی خلکو کې دا سلانجه دا جنکه دا یو بل نرکارنګو کې یا پغلته کې او یا داسې نت لیور کې نو بیا بشران د شرم چا سره سترګې نشي لګولې یا مشران شرمېږي مسخره لی کور دا طرف ته ډزې شوې ډزې ترا ته چې لګ ورشو دا ګوره مرچکی خانو دا ولی دا پنجاب دی چې په دا کې ګډې ګو غانې پکې ته کې دی دا ولی خیر خو دې کنه دا مې راغې منګې تر موبایل اغسته وو چې تا کې به جوړوا او ما ته به واتس اپ لګې دا چا جوړې چې پلار ته وایو تا ته پته لګي چې د دې موبایل په وجه څومره مصیبتونه او څونه لانجې جوړې دي ابا غوړې د دنیا ټیک ټاک جوړو په تمانچه باندې او دغه د ځان وکړو نو بیا مرچا کې خان او حکومت په بشر میږي ها څوک څه کوي د دې ویډیو په وجه څونه لانجې او مسلې مو ته جوړې دي بي خپل مشانه کار وګوري بیا غو به غم نه دي چرمیږي به مشرانه او پیر مې جینې را دلته کراغره ځان دې ویډیو کوي خپل لاس ولې مونږ موبایل ورکو او بیا خپل چې نکړي بیا وای دا را دا چالو کو او د پلان کې خدای لاره د ګلدین خدای لاره چې دین تر او چې دین هغه محمد دین سره تخته چې خګه چې درو خو له خپل موبایل ورنه کې یاردا تو ګوره دا څه حالت دي ارمان داري چې دې دین کاس کاسې بل لا سره وي او دې متانه ته بوتلې وي داس کارو بیا نه کوي داس څه ته ماتو کې داس کارو نه چلوي شابه مګه شابه شابه بیا دې ودا چې مې دل له اخو بیا دې کار یاندې چې بده خر کومه نه ستنه تا څه چنده خو دا اسره هم خیر شستا سو طرف نه دزې راغلي خیر تر تری خیر تر تری کو غوړ خاردان به تبا برباد کی ختم نکړو او ته خیر شو څه غوري ځان متا هم باور سره وکړه خدای به خیر کیو سره وکړه زه غوړ سره نکوم چې در خپل خاردان ختمو شم خپل مور پلان وځل شم نو تاسو مې درشم زه رسیږه هم دما خبره ورا دا څه چل دی دا نه خورا سره دیوانه شو شانت دی څه چې زو مرچکی پاسې دا څه چې جوړ دی شیرو دا را ته وایا چې دا جنې څوک نه نه چالو لا هم مرچکی خان ته به خبر او کما هم خیال دی وته وغنا سان دی موبایل ولو دې څه غړې دا غړې دا او چې مونږ یې څنګه چې بیا مخ پکو وی دا چا وی دا ما بخپلا وی بیا گیلا سنه کې دا بلا خبر دې وکړه کو څنګه جواب کړه کې کې دې ټیک وی دا ما خبره غلې دي دا ورو نه مو بیري ورکو کور کې مو بیري ورکو نه وی دا غلې پیدا بیا سي بیا شرمېږي بخپلا او زور چاله بیا او ما غوي له مونږ له بګي کو بس ابزور السلام علیکم مرچکی وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وانه څنګه ورخطا را کوجه ورخطا بنه یو اصغر نه دي دا کور ټول حرکت ویشتي دي دا څه ولکه دا په سمانه ولې خیر خو دې کنه دا ما سره کوم ظلم وکړ خدایا یا رب خاطر په خال باندې کوم سیره خبر وکړم یا پاک پرور دیګارا
يا پاک پروردگارا نمرمو نشوما لا ما در کم ظلمو شخدايا ادي خدا خرا چيز خود کوشي وکم خود کوشي ودرگا اصغرا او قانون تزان اوالاكا جازو بك اصغرا واري مرزاكي خانسي كي قانون تزان اوالاكم عزت به تار تار شو تما ته وزان اوالاكم ما تفتره چه تاسو رزول موشو تاسو رجاتي وشو و قانون تزان اوالاكا او زان ترخصان منونا چه نمل تورسو دا دون تم نیتر کیگی دا کم تاسر شو بیده مرزاكي خان ما سره ډیر څه مجو ما سره ډیر زیاته وجو ما سره ډیر زیاته وجو په میډیا باندې ته ما ویډیو چلی کی ما زه داسې ټول مارل داسې ټول مارل نه پتا ما نه فرق وکړ دې مرګو إنا لله وإنا إليه راجعون. جواد خان، بدأت يكون ما تجاري باي سارن كوم أتا سديرو تشكي. هم ما تجي خانة. هم يلا دي يوتيوب ولا لا. أو دي ميريو اللي بكار. شو سو تسكرب لبارا أو لايك بارا. دا بور كي ميريا ماني. هل كو تنشو كي. دا هاي جا زانو لي. خود كو شانو كي. زانم كار كي. بخبل خان دانم كار كي. خبر دي بالكل صحيح جا. هم مرد نم بكار دي تي بدي بودونو كي داري كارين غنا. يا دا سي غلط دا غنا كو. دا لارشي أو دا غينا ملتا دا غورا. دا سي لانجي ما سالي بخبل ملتا بيا جوري كي. دا خبل لاس خبل دانا نولا موبايل وركو. بيا دا كاريو غورا. زكيار باي سارين كو موتا سديرو چاك. السلام علیکم ګرانو مینهوالو امید کوم روغ جوړ بئ زمونږ د ویډیو مقصد خو به تاسو په یوې ویډیو کې کتلي او زمونږ د فیض الحسن ورور په کیسې ویل غواړي السلام علیکم دا د ویډیو مقصد دا دی لکه مطلب دا چې خاده کې ویډیوګانې مه کوئ وړول موبایل مه ورکوئ د لږې خوشحالۍ دپاره ستاسو ټول ژوند برباد کیدی هم شي د دغې ویډیوګانو د وجې او نیټ استعمالوئ وړول موبایل مه ورکوئ چې نیټ استعمالوي دا خو داسې څیز دی چې نیټ ته ویډیو لاړه د کور ویډیو نو ټول ژوند به ستاسو بربادېدی شي او کدا ویډیو هم خوښ شوی نو چینل سبسکرایب کړئ او مخکې شیئر کړئ ډیره مهرباني والسلام